ډیر نوموړي لوبغاړي چې په زرګونو په لکونو په کروڑونو خپل مینوال لري، نه صرف په پاکستان کې لري، په افغانستان کې لري. یو داسې لوبغاړی چې د لر او بر ټول پښتانه د هغه په لبو باندې ویاړ کوي. موږ سره ولاړ دی د ارزان دپاره د شمشاد ټلویزیون لپاره. ډیر د فخر او ډیر د ویاړ خبره ګڼم چې شاهد خان افریدی رول به سره خبرې کوي. ستړي مشي په خیر. السلام علیکم جی. په نننۍ لوبه باندې ستاسو تبصیره څه ده؟ مخال کې اټول نخه خبره ده افغانستان ټیم والا نه لوما ته مالا بهتر ولګي دو دغه کې لګ ډېر پلیران دي چې ډېر زخه او ډېر پوزېټیو مشغلېږي او د نن سبا کرکټ ډیماند ده. مخال کې دغه انداز خپل فټنس لیول خکی اور نور خب پرفارمنسز ویر کی دو کانفیڈنس لیول بہ ہائی شی سم را ڈیر کرکٹ کئی مارے بہ دو لا فائدہ ملے گی. نو مخال کے نن ڈیر خمش ول شو بیٹنگ اسپیشلی دغه وکٹ بند ڈیر خ بیٹنگ یو کڑا اور یو خط ٹوٹل یو ویر کڑا اور پاکستان وان تے غاٹ ٹیم لا پچ کم ورلڈ کے سیکنڈ نمبر بند 2020 کے دغه خلاف دار خ پرفارمنس بیا یو بولرز ڈیر خ زوی نو کے گیندو نا وکڑو. نو مخال کے اوور آل خ افٹ وو ډیر ټول دنیا کې ګرځېدلې لوبي کوي. درته وایم چې د افغانستان ملي ټیم چې کم اړخ ته داسې تاته کمزور ښکاري چې هغه تر ډیره توجه ورکړي چې اته تر ډیر کمزور نه پېژنې. مخال کې لوم زب دایم کنه چې 50 اوور میچونه د زیات کوي. 20 اوور کې خو بالکل مطلب دا چې ډیر زیات پوزېټیو گیم وی اور بیٹسمین خپل ټیکنیک هم نه کوي شي اور چې کم ټیکنیک والا بیٹسمین وی عام پورا ټایم نه خسته شي. نو چې سامره لمبا اوور والا بیٹنگ میچونه کوي مارا بیا کې امپروومنٹ درسي اور نور چې کم زیات ایج والا دی مخال کې غونه خدي چې ینګسترز نوی وړ کی پکې راوالي اور چې هغه اغه له اپورتونټی ملو شي هغه پرفارم کوي اور نوی وړ کو کې ډیر خخه بیٹسمن اون میډل آرڈر کی وو ته هغه ډیر خپ ٹیکنیک ده اور 50 اوور کې سم را کوي. 50 اوور واجی نه دغه 2020 به نور زیات امپروو شي. افغانستان کی تا اغی تا سوچ وای چې لکه افغانستان کې کرکټ ته ودی لپاره سو کې په کلو کې په خارونو کې باغی کې داسې ګراوندونه جوړ کې به کې لوبي کې صد افغانستان کرکټ ته ودی مخال کې افغانستان گورنمنت باندې ډیره غټه ریسپانسیبিলিটি دو. ٹھیک ده تاسو خپل سیاست کاو هر شی کاو لیکن چې دا کم ویډ کی دي دا کم ځوانان دي دغه لا اللہ طرف نا اپرچونیٹی ملو دے اللہ طرف نا دو غلہ پکور دی چھے اویل کی اور گورنمنٹ لا پکور دے چھے خے اخا اکیڈمیز ویدہ ملو کی دو غلہ ہر قسم فیسلیٹیز ویر کی مخال کے در یو دو کی خوش ایدہ دے چھے جذبے نا مشغولی گی جذبے سرا چھے دو کم فینز دی دو چانے والا جی کم افغانستان کی یا باہر دی نو دو فالو گئی نو خدا چھے سامرا اکیڈمیز دو افغانستان کی جوڑ شی مارے بھی دو کرکٹ اور آرشا امپروو کی گی. زبردست فٹنس اور زبردستی پر ٹیم بونے بوجھ نہ جوڑے دن غوڑم بختون سړای مې څنګه مشغولې ګم مې خپلې وا طریقا دا او مغه طریقې نه به مشغولې ګم مخکې خپل پښتو جبه کې خبرې کې په ټوله دنیا کې راته پښتانه ګوري د پښتنو لپاره څه پیغام لري؟ ډیره خبره ده چې تاسو خپل چینل طرفنه د مو پښتنانو له الله یو خوته لیډر ورګي مو پښتنانو پختون خلکو د پاره لیډر نشتا الله وګي چې خلی ډرون وته ملوشي مو پختون وند خل چې دم نشتی نشتا اور مخال کې زه خو ډیر فخر کوم چې مو مشران ټول افغانستان سره تعلق ته خلکو سره مشران بزرګان چې کلم حالات خراب وای نو مو مشران همیشه افغانستان لتلو جرګه په شکل کې اور الحمدلله ډیر زیات مو خالتی حالت نه مو خپلوانو سیږي اور ان شاء الله ډیر ضرب زم افغانستان لا شکر لګ زمي لګوم ستا ډیر ډیر مننه چې تاسو موږ پر دا وخره کوم سره خبرې ډیر مهرباني تاسو ډیر مهرباني پختون سړای و پختون چینل دغه سره موږ غنې دم.